که تاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړی نو د شپې په اتو لس او سحر نه بجے په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.6 اف ام اوریدلی شئ. دمین رستو یو ځل بیا هر کله چا سره مرسته او مدد کول هم بهترین عبادت ته دا ټول ملک په شمول په ضلع باجوړ کې هم د نارمل انسانانو سره معاشره کې خصوصي خلق ژوند کوي چې هغه خصوصي خلق څنه څه معذورتیا لري د معذوره کېدو له کبله اکثر معذوران د غربت ښکار وي. په دغه سلسله کې د ضلع باجوړ د معذورانو تنظیم د معذورانو د بحالۍ دپاره کار کوي. نن په ضلع باجوړ جار سیمه کې سماجي کارکون طاهر خان د معذوره کس د کاروبار شروع کولو دپاره د یو دوکان پرانسته کړې ده. په دغه موقع د معذورانو تنظیم صدر بختور جان، تحصیل خان او نور عوام موجود و. د دغه دستوري نور تفصیل وحید تاجک راکوي په دې رپورټ کې. جی د شمال ریډیو ګرانو قدرمنو اوریدونکو او کتونکو، زه وای تاجک دا وخت په جار کې موجود یم. ملا کلی کې ګرانو قدرمنو دلته په ملا کلی کې د یو داسې رور چې هغه زمونږ په خصوصي خلقو کې شامل دی، هغوی دپاره د یو دوکان پرانیسته وشوه. دغه دوکان پرانیسته زمونږ د دې سیمې د ملکن ډیویژن د خیبر پختونخوا ډېر مشهور او سوشل اکټیوست طاهر خان لالا وکړله. دوی زمونږ سره دي، د دوی سره به خبرې اترې کوو چې دا کومې پرانیسته دوی دلته وکړله، کومه سودا یې په دې دوکان کې د دې زمونږ رور دپاره اچولې ده، د دې دا پیسې چې کومې وې، د کوم خوانه ارینج کړی شوې، آیا صرف دا یو دوکان دوی دلته هغه کو که نه، په باجوړ کې نور هم دغه رنګ زمونږ د دې رونو دپاره دوی دوکانونه کولاو کړي. د دې په شا د دوی څه مقاصد دي چې خلکو له دوکانونه کولاوي، او د دغې سره سره دلته نور هم داسې هغه زمونږ وروڼه خویندې دي چې هغوی انتهایی د هغه سره مخ دي، مشکلاتو سره مخ دي. وختي زمونږ خبرې کېدې نو د هغوی دپاره آیا د دوی څه داسې اراده شته، او نور هم څو پوښتنې داسې چې هغه عوامي پوښتنې دي، عوام چې کوم ګوتې اوچتوي په طاهر خان لالا باندې، نو نن را سره دی، ګیر کړی مو دی او هغه به ته هم پوښتو. اول خو ډېره مننه ستاسو باجوړ ته په راتګ، هر کلی او ستړي مشي. ډېره مننه ګرانه ستاسو ستاسو د پوره ټیم، جزاکالله خیر. زمونږ عام مختور دا دغه وي چې که میلمه راځي نو هغه نه دا پوښتنه کوي چې باجوړ درته څنګه لګي. دا پوښتنه زمانه ډېر کېږي ستاسو چې څومره سوشل میډیا ملګري دي. باجوړ کې خو ما ته دا خپل مجاهدین چې به شا باندې ښکاري، بختور جان لالا شو، د دو تحصیل به یې شو، دا پوره ټیم شو، او به زما دپاره مجاهدین دي. نو ډېر تکړه خلک دی، ډېر تکړه خلک دی، او د دو د وجې نه چې باجوړ هر نو جوان ته ګورم، هر یو کس ته ګورم، نو زه ماشاءالله ټول د غیرت ډک خلک دي. ډېر زیات راباندې خوږ لګي، دا خاوره راباندې خوږه لګي، دا خلک راباندې ټول ډېر زیات خوږه لګي. څنګه راغلی پس ټایم باجوړ ته؟ اصل کې زمونږ ټیم مونږ کوشش کولو چې په یو پروجیکټ باندې کار وکړو، داسې پروجیکټ باندې کار وکړو، داسې خلکو کار وکړو چې چا دا سیزه سره ټچ کړی نه. بیا مونږ تل چې مستحقین څوک دي په دې معاشره کې، سپید پوشه خلک څوک دي چې چا ته لاس نه نیسي او په ځان باندې ولګه تیری خدا چا ته لاس نه نیسي. نو مونږ ډېر سوچ کوو، مونږ ته دا سپیشل خلک مخې لراله چې په دې کورونو کې مونږ ته دوه درې کیسې داسې راله، ویډیوز راله چې را خلکو ډېر وخت په کور کې داسې تیر کړی چا ته لاس نه دی ولي، ولګې به تیرې شوې دي. نو بیا زما او زما ټیم دا ډیسایډ کړه چېرې مونږ به په دې خصوصو خلکو باندې ګرځو. بیا د بختور جان لاله دلی یو ویډیو مونږ ته راله چې تحصیل به یې هغه ویډیو کول د یو ماما نه، او ماما سپاینل کارډ انجری وته شوې وه بهر ملکي، او هغه ځان ته وړوکې غوندې یو چټۍ خوره کړې وه، په هغې کې خپل میوې خرڅولې. نو مونږ ډېر زیات جذباتي شو په هغې باندې. بیا ما خپل ټیم سره رابطه وکړه چې را د دې ملګرو سره ضرور رابطه وکړه چې دا په هر ځای کې زمونږ دوله ځان ورسو. زمونږ دا خیال و چې زه زمونږ په شان دی باید ودرې لیونی هغه به دا منډه ترړوي. خو چې کله مونږ باجوړ ته فرسټ ټایم د بختور لالې سره زمونږ رابطو شو، رالو د دو آفیس هم وکتو، د دې ټیم ورک هم وکتو، د دو هغه منډه تړله مو کتو، زه حیران شوم. ما ته اوس هم میاشت زه به ګاډی کوم، زما اکثر چې که په جاز کېم که په ګاډی کوم زه پیزار وباسم. نو زه رالو، ما دوی زیر اوسیم، زما پیزار ما ایستیم، د بختور جان لاړېدلې چې مې ولیدل دا ټول ولاړو ویلکم ته، او د هارون او بینر یو دو ما یاره یو منټ زر مې بوټانو تړل. نو د دو سیټ ته چې ما وکتل، دو منیجمنټ ته چې ما وکتل، نو ډېر زیات خوشحاله شوم. نو په دې ترو باندې زمونږ باجوړ ته راتګ شو، او بیا د بختور جان لاړېدلې په دې وساطت سره داسې خلکو ته لکه ابراهیم بای زموږ مخې ته ناست یا زمونږ د خویندې میندې مونږ چې ورته ویزټ وکړه،
داغو ویزر سمونگو کلو فیوچر کیمو میرا در چر سون را کی دور دستاو سو سمرا خلقو تاسو دا روزگار شروع درې منه زما خل زما سلورم دور د کدی سی الله مینه خطا گئی او شپغم دی کوم دی دی کوم خطا کیګم خو شپغم بم پوریم کاروبار روان کو کوشش کو دا زما ملګری اکثر خبره کوي ویر دا مونږه سی هغه پختو کې ټکه دی ټنګ ماری کو دې ته مون کار نه وایو کار مون ستن او جتو د دون لار وای راشه یا دوی درې افتتاغان یو کې دکان نو یو سٹارټ دی یو ټریننګ دی یو وسم دی چې وسم دون وس کیږي لګیایو خدا میرا دنه چر مون بل سر ځه 15 ورځې پس راځي او روته په دکان کولو وزوبتی نو دا هیڅ کار نه دی مون کوشش دا دی چې مخکې دا مون کوم دکان کې ناسي او د کې سومره سودا واچولې شو دا د بختور جان لاله د پلاس باندې چولې شوې ده د سر زما په ټیم پر اړیکه کې دی د دې سونه انوایسيزي هغه بختور جان لاله زما ټیم کوارډینیشن بختور جان لاله سوزره ده کله بوله چې دې کې د دې دکان د مرمت نه غیر دوکا ماتیا زره نو امید لرو ان شاء الله چې شپږم میاشتې پس دا لکونه یا دو لک تر رسیدلی خیر الله ان شاء الله زموږ هم دا کوشش دی سوال دا جوړیږي چې دا دوکا ماتیا زره په چرته وي دا روح خپل سوال دی خپل کوشن دی مونږ څنګه چې ګرځو په دې رونو باندې او دوه ته مونږ غپېله ویډیو کو پاغه باندې زموږ د ټیم نمبر وی ډیر اسانه طریقه ده مونږ دینه مخکې ډیر ویډیو ځاسې کړی دی تاسو ګورئ سلور پنځم میاشتې مخکې مونږ به یو کس لاړو یا به یو خور لاړو مونږ بلاړو مونږ دغه نمبر ورغو خلکو به سره رابطه کولې داغه یو قسم مونږ داسې جوړ چې سوالګار یم ته جوړ کړو یاره څوک راضي پیسې ولا ورغی بیا به د حیرانتیا خبره مونږ ته مخکې ته بیا دا راغله چې ډېر خلکو مونږ سره بیا هغه کسانو بیا رابطې وکړې ته میاشتې پس بیا ما وکته نور سوشل میډیا ولتلی هغو ته یو ذریعه جوړه شي چې یار راشه دا خو په یو پلان کې ویډیو کړه تو تلې ویډیو دی وکړه لس لکه ولا راله یې ختم کړې ما له راغې ما ولا ویډیو کړه 10 لکه ولا راله ختم شوې نو مونږ چې دې توګه زموږ لپاره ډېر آسان کارو آسان کار سو راشه ویډیو کوي خپل کانټینټ تیار کا سوشل میډیا لور کا دا په نمبر ورکه کو ته 10 لکه راځي او 10 لکه راځي کار سګي او باغې باندې دا انسان زندگی بربادې ده بیا دا ډېر برډن دی پدې کې ډېر زیات مهنت دی لکه دا بختور جان لګې دلته زموږ سره دوه دلته راځي دا خو شکر دی تیار دکانو مونږ د بنیاد نه دکانونو کولو د ګیل کار سره خبره ده پلسل ور سره خبره ده ترکان سره خبره ده کریانې ور سره خبره ډېر سيزونه دي سي نو مونږ یې کېر ریل کې تو چینج راځل غواړي ریل کې سکول غواړي نو بیا به ځان ستړي کې ناغه مونږ اوس ویډیو کو ځو پوره ټیم ده هغه ته مونږ کې نو سره خلک کانټیکټ وکي چیرې د کس له تاسو سره مونږ تجربه کاروبار باغ سلسله کې هغه ته مونږ ته فاندینګ راشي او بیا د شروعونو باندې مونږ هغه لګو غوله په کاروبارونه ونه طریقه کار څه ده شفافیت پکې څه ده لکه په سوشل میډیا باندې یو خوستا سو ویډیو غانې مونږ ګورو خو دا سی ویډیو غانې هم زموږ مخې نه تیریږي چې خلک دا داوی کوي چې ما تایر لالا لا لزرا ما تایر لالا لا شل زرا 500 زرا 1 لک روپے لګیدلی او هغه چې چاله مې لګیلی هغه ته نه دی رسیدلی ساسو طریقه کار شفافیت څه ده سو وايي په دا خبرو غوړه د څه بزوي چې یو کس بم تاسو وینې نه چې چا ویل چې را مونږه سعودي والا تکتا ما ته یو مخول چې را مونږ ته چاره لګل دي مونږ کس نه دی ورکړي داس یوم نشته دی یو بیل خره د خلک خبرې کوي مونږ پاغي به سيزونه زون شبابيه تاسو وي کنه غزون د الله سره دی زون د ټیم ورک بختور جان لا لازمونګه اوند الله سره حساب کتاب ساتو ها یو کس وي چې مونږ یو کس ته فن لګل نه دی ملل شي مور دن ویلکم رات دی شیخ خپل حساب کتاب پوری شي زونګه ورسته شي دا ډیره خبره دویم سوال دا جوړیږي مونږ راتلو تاسو را دلته ډیر شمل ګری دی میډیا مل ګری دی تاسو بس خو ریس کوي تاسو تل لاغه کوي دا کوم طرف نه منیج کیږي دا زونګه د الله سره خپل حساب کتاب دی زونه غوړم چې دا زون سکرین وي یو بل کوشچن لګه دغه شان چې ډېر خلک دا ویچاره تیار لاله چې سعودي عرب کې او تاسو هغه د یو ملګري ویډیو کړله جنید آی تھنک نام او هغه پاکستان ته تاسو دغه ویډیو هلو زلو په وجه راورسېد خو تیار لاله هم د جنید سره سعودي عرب پرې خوستو دلته کاروبار شروع دغه کاروبار څنګه روان شو خا هغه هم ډېره غټه قصه ده شاید تاسو په دې ویډیوز کې کتلی هم وي او هغه موږ سوسو پر ایکسپلین کول ایکسپلین کړی هم دی هغه ټول دنیا ته معلومه ده نو ماته نه خارج زوی دلته دوباره بیان کوم ځکه د ګینټو خبرې دي الله ته پته چې په ستر باندې پریخي دي نه سر سر ټکی دینه هغه که تاسو سر سر کته غواړئ نو بالکل تاسو تلی شئ یوټیوب ته فیسبوک ته ټول کتلی شئ هغه سر مونږ ډیر ځات ایموشنلی اټیچ یو بار بار خبرې کول نه بیا سړی ایموشنلی ډیر ځات خراب وي نو ولې تاسو اوس ایموشنلی لږه هغه شوې اسو ډیفینیټلی ګوره دا شی زونه دې سي دي چې دا یو څن تیار لاله ایموشنلی هغه شانی په خپکیږي هغه شانی پر یاد هغه کوي څنګه مطلب پوه نشم مطلب چې کله ودا سه سولې نو ډېر زیات درد برته رسېدو نو تاسو وایي چې اوس هغه شانی ایموشنلی نه یو اټچ نه نه دا خبرې سره دا کې سره مو ایموشنلی ډېر زیات اټچ شو جی نو زه نه غواړم ځاګه باندې نو ډیسکشن زوګم یو بل سوال
چې څنګه وختي تاسو وي بټخیل نه راغلی باجوړ کې مو هغه شروع کړ. ډېر ښه خبره ده دا درکو زمونږ باجوړ چې کم دی د نورو سیمو په نسبت ډېر په شاته پاتې دی او دغه رنګ تکړه خلک شته لکه بختور جان لالا چې دا د خلکو لپاره لګیا دي هلې ځلې کوي. نو ستاسو په شان خلکو له پکار دی چې د خلکو به شا ودرېږي شاباسي ورکړي. خو سوال خو جوړېږي چې دیر ولې پاتې شو بټخیل ولې پاتې شو سواد ولې پاتې شو شانګله ولې پاتې شو بنیر سوابې ولې پاتې شو ولې باجوړ ولی باجوړ ګوره زموږ چې څونه وس کیږي کنه زه هر غواړم چې ستا په شانتي مای کې نیولې او ویډیوګانې جوړی زویم چې په ریل کې څه کار وکړي. یو خو ویډیو کولی کیمرې ته مایک نیول کوېسچن کول ډېر ایزي ده اپریشیټ کوم دا سیز ولی پاتې دا زما او زما د ټیم چې څونه وس کیږي او زموږ پسې وزر نشه چې مونږه ډېر تم لاړ شو سواته ډېر ارمان هم دی چې مونږ کې پکې یو زیم پرې نه دو. خدا به ستاسو غوندې کې ځوانان ملګري کېږي ستا په شانتي خبر تاسو ټول د ګوره باجوړ ستاسو خبره ده ٹھیک شو. ما ته په سوشل میډیا ښکار نو پکار چې تاسو ته مخکاره شي ستاسو دا سوشل میډیا دا سونه موبایل چې تاسو نولي زه غواړم چې یاره کانټینټ هم خپل جوړوي ریئل سوشل میډیا غازیان واوري بل نور ورته تاسو تم وي ما دا کم چې ملګری مو خو کړی د بختور جان لاله غوا دې سمګه بلکې دا زوارب غوا دې خو زه دې ډورو دوه نو چې دا چا سونه وسکي دا ضروري نه چې تر راشي او مازور له دکان کولوګه دیو بی بی سره پلار باندې پندو کېم وسه دمستا وسکي ګور ځم په معاشره کې دا سیس دې په بختنو کې مو خلک خبرې ډېری کو عملی کارم لګ دې نه مخ ما ته ولي وي چر دا ټنګ ماري مونږ کو راشه دوه درې دکان کولا کو زه دا ټنګ ماري دا کار نه دی کار کدا ټول ملګری زوم سره ملګری شي ما ته بهر د فاندینګ ضرورت نشته د ابراهیم په دې محل کې سونه خلک دي زر در روپۍ ته پر غونډې کې سل خلک دي یو لک روپۍ ته جوړیږي بختور ته ضرورت نه ما ته ضرورت نه ستاسو فرض جوړیږي خدا اویرنس پیدا کول غواړي نو ان شاء الله سواد ته بمزو دیر ته بمزو ثوابې ته بمزو کو کتا سره سره ملګرتیا وکړي جوړ ته بیا کله راځي هر کله بخت جوړ مې خپل خوره ده بیا برازو ان شاء الله هر ټایم ډیر مننه چې ګرانو قدرمنو طاهر خان لالا او سوشل اکټیویست دی او د خیبر پختونخوا په هغه غړو کې شامل دی چې کم خپل ژوند د دغه شان خلکو لپاره د غریبانو لپاره د کونډو لپاره یتیمانو لپاره چې کم ځکه بې وسه وي او طاهر لالا ته آواز کوي نو بس کوشش کوي چې ځان ورته رسي زموږ کوشش دا و چې د دوی سره هغه خبرې وکړو چې کمې په سوشل میډیا باندې په دوی باندې ګوتې اوچتي اوورآل سوشل میډیا پلیټفارم داسې دی چې دا غلطۍ همیشه د خلکو د عزت خرابولو د ساک خرابولو په خلقو بس پروپیګنډې کولو لپاره چې کوم دی نو ډېر خلک پال وي لګیا وي کار کوي خو په عملي میدان کې بیا دغه شانې طاهر لالا او یوسف ملګري نور لګیا وي چې کار کوي په کار دا وي چې کم خلک په عملي میدان کې کار کوي چې دا هغوی حوصله ځای وکړی شي د هغې په شا باندې ودرېږي او هغې ملا وټپئ چې تکړه شي او تاسو د قام خدمت وکړي. د شمال ریډیو هم دا کوشش وي چې داسې خلک چې هغه د قام خدمت ته ودرېږي شمال ریډیو مایک هغوی ته حاضر شي او خلق ته نه خبر کړي او دغه رنګې خلق د هغوی حوصله ځای وکړي. دا کیمرامین فضل حیان سره وحید تاجک شمال ریډیو عوام د گرانی له وجه د مشکلاتو ښکار شوی دی د جنزوري او خوراکي شایانې د وسنه بهر شوی دی خو بل طرف ته د حکومت لخوا مقرر شوی پریتی نرخونو دوړو کوټه هم ډیره کمه ده. د ضلع باجوړ د یونین کونسل په سطح په سرکاري نرخ ملاوېدونکي دوړو کوټې له وجې عوام پریشانه شوی دی. عوام د محکمې خوراک نه مطالبه کوي چې د یونین کونسل په سطح د سرکاري نرخ دوړو کوټه دې زیاته کړې شي او عوامو ته دې سہولت ورکړی شي. په دا حق لا نور تفصیل را کوي د شمال ریډیو رپورټر پزدې حیان په دې رپورټر کې. شمال ریډیو ګران عزتمندو کتونکو اوریدونکو دا وخت په ضلع باجوړ سرخار کې موجودی ما کتونکو دلته کې ډیر په ګڼ شمیر باندې خلک راغلي دي او د پرمټ ولو ته ولاړ یقینا د ډیر زیاته ګڼه په نظر باندې راځي. دلته کې زمنګ سره ایتو مشران ولاړ دي سره به خبرې اترې کوو چې آیا د څومره ټیم نه دی انتظار کوي او دوی ته اوړه میلاوي کوي چې څومره وته میلاوي کې کاغذ پر نامه درته ونوم دي سره شیرزاده ته کوم ځای راغلی؟ او سره مینې نه د سر پاره درته راغلی لولو د پاره سونه وخت و شو نا س دا ډیر پرونو راغلی مبل پرونو راغلی او دا ول موږ ته و چې 15 ترولې ولې دي او په 15 ترولې ولې باندې زموږ کار نه کیږي لکه دا کوټه دي زیات شي او موږ ته دا ول زیات شو په دې باندې چې موږ غوې ترولې و شو هغه ختم کړي او بیا په درې مورز باندې زه پرونو دا درې مورز سر په سر نه مو او چل شل کو ټیکټ ملي کی چلوي خپل خدمات اوري ټیکټ لګي د دوانه طرفه نو حکومت نظم دا درخواست چې موږ ته دا کوټه زیات شو په دې ولو زم کار نه کیږي ارون چې دراغره وتا ثوړ ملاو شو ما ته نه دی ملاو شو زه ور ولال شي او پتا سو دغه ته وو حکومت نه دغه وکي میډیا ولا ور شي چې دا دغه وکي چې دې ساسو کوټه زیات شي خو زم ما سره مرګری نه و زلال نه مو زم دا درخواست دی حکومت نه چې دا کوټه دې زم زیات شي او دا ول کم دی په دې زم کار نه کیږي وس راغله وس څو وړه ته ملاوي کی وس څو
ګټه اخیسته نو یا بیره کو یا بیرانه کې پنځه تر وړي وړي دي نو په پنځه تر وړو کې څو سل یو نیم سل کسان دي یا به کې وشو یا به ونی شي تاسو سړی مینه څومره خلک راغلي زموږ د سړی مینه چې نه نو دا پنځه شپږ کسان خو راغلي جی او وړو چې دې موږ ته دا پنځه شتر وړي دي او په پنځه شتر وړو زمونږ کار نه کېږي بہت مهرباني دي وکړه چې موږ ته را کوټه لکه زیاته کې نو خامخا خپوي موږ له تر وړو راکړي په تر وړو زمونږ څه کار کې هغه ښځو ته قرض کړي په قرضونو کې لاړ شي نو دا به موږ څه شی کوو څو ورځې په دې یوه تر وړو پسې رالی زرا دوه درې ورځې وشوې چې زه په دې تر وړو پسې په یوه تر وړو پسې رالی به ته د اوسه پورې تاسو تر وړو نه میلاو شو تر وړو کمه نه شو موږ ته میلاو شو ولې څه درته وایي د ار یو زی په تعداد باندې خپل خپل ضروري ورکی وړو ورکی او به په خلکو باندې د سکمنو کار به سیټي دا کار روند چې هلته سار وختي کسان ناغلي دي غریبانو سپینګری سپینګری راشي دلته او بیا ته وړو میلاو نه شو واپس بیا د سیزي تش لاړ شي ته سوپر بازار ته په وړو بس رالی میلاو شو تا میلاو د نه شو زه په خپل په وړو بس نه مراغله خو لکه دا بوډاګان او رم دا ټول د پنځه مشپګم ور د چا د چا و م ور د یو تر وړو وړو ته نه میلاوي کی دی باخر کیس شه د غریبۍ نه راځي ته ودریږي خو دې وس کېدل د هم راتلې د وړو د پاره کنه خو وس نه کی گزه کرا جیل ته ولال دی او دې ته وړو نه میلاوي کی په کار دا چې دې دا کوټه زیاته کی لګ زیات وړو ته میلاوي کی نو ار د ار یو غریب کار به کیږي کتون کو دلته کې زمنګ سره بن مشرم ولاړې د سره خبرې ترې کو بابا رقم جن راغله سره پاره دلته را ما دل نه راغله ما خبر دا وکړ په د شپ وکي کنه تاسو دا وړو د خاروال سړی یاد دی زور یاد خاروال سړی دکان ته مقرر کړي د ماندل وړو رور چې موږ راو خبرې ته وګ ونیسا یا نه دی راغلی یا ما سپخیم دی یا ما زیګر دی خبرې ته وګ ونیسا د وسه پورې دا وړو دا وس شروع شوی د وسه پورې کې موږ دا وته نه د میلاو شوی خبرې ته وګ دا وس ټیمه پورې کنه تاسو شاور کوي چې دا یا غټو لیډرانو ته والا کیا غل لیډران نه دی مخ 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 به درات لمه پاپل دل کې رور کې دی دکانو ودا کې به راکړانو چې ماندل ویلی زی یا شموځي خبرې ته وګ دا و د خبره چې موږ شو دا وړ ختم شوی دی دا نشره دا پلانکیا چاله شلو درګه زمونږ ماندل ډو دی خاروال ته ورشي دی زور ته والا شي دا زور نه د تر والا شي دا موږ وړ راکای کو په خړې ما خپل ته کو په بدړې ما خپل ته وس راغله وړ ته میلاو شو کنه وس وځ راغله ما بل کار باندې وړو سنم راغله پیسې را سن نشته خبرې تا وکه دا خو خبره دار چې موږ دې ته میلاو شي خبره کوم خبره چې موږ راشو یا ما شوم نه شو ته میلاوي کی نن نشته نشته دا وړ خور ور راځي د سن چې و ورځ دګنه یې ناراضي و ورځ وی یو ورځ پکې نه قضا کیږي رحمت ما په ټول عمر نه وړل او موږ غریبانان خبرې دا وګونی زمونږ د درې شوه د څلور سو د دوه نیم زرو په وس نه کیږي نن نه علاوه ته سور زه مخکې به وړو بس راغلی نن نه علاوه ز شل زل راغلم دا وړي شروع شو د تاسو د رحمت اندې میلا شو وی وا دا وریدا خبردار دی غټو لیډران ته ول شه دی لیډر ته دا ودا زور دا کړی دی ټول خلک راځي روډ د تر وړه والو شي کو په خړو نو دنه موږ په بده مخیسته شو وا دا وریدا او بل دا باندې نه کوي کونن وړو څوکرانی شي سبالم دا وړه پرتی بل سبانه پرتی میش پسم پرتی موږ لري راکای نو څه پورې تا ته وړنه دی میلاو شي نو د مخکانی زل میلاو شو دا د شروع شو ماته دی میلاو شو کو دلته کې زمون سره بل یو مشرم دی د سره خبره اترې کو اجي سي خپل نامه درته و د کوم جوتی ظاهر شه ظاهر شه درته رقم جوتی دم کې زه خو د لیزویم بتای کاک مې در بتای دي او خار کې اوسېږم هر سره په عدالت رالی دلته او بس دا خلک ولا ورن ما چې څه چلو پسنګ وړو په سر اغلې د خوړو ډی په وړو په سر اغلې زه میلاو شو تک نه وړو خو میلاویږي لکه زمونږ د لیزو مکه وشتر وړي د سلو دړي زیوي او وسو پنځیش کله درش کنه چې کسان دا شوړ ورکړي ها ته چې را دمه کې وی شو پنځیش شو دا ولې کم شو تاسو دې درنه به وسو مت ته پته ملواله ته پته چې اولې کله درش ورکړي کله وی شو ورکړي کله پنځیش ورکړي کنه او کسان چې څوک راشي نو یو تر ور ورکړي او تر وړي چې پوره شي نو به یې غلا نور نور ورکړي
اوس دا لاو حکام او نسمو طالبان راي کدل ته منګو ګورو ډیر پګانش مهرباني باباګان ولاړ لې کو پګانش مهرباني ځوانان ولاړ لې ګرن نه سبا کو دو ګورې ګرانی دا په 25 روپے باندې د پنجاب له شکم دی هغه ملاویږي 500 روپے پر شکم دی د باجوړ په مل کې دی ډیر غریب ولست ځکه چې هغه سره دړې چني ور سره سیوای هم د وړو سره کیږي اوس غختنې لري چې تاسو دا کوټه سیوا شې دی سړي لرو کنه چې زمنګ د علیزو دا ډیر مخلوق دی د دې اویاس پنځه اویا تروړي برابرۍ کې لاسه کم زیات کم څه کم عمر کوي نو د دې خو چې کم از کم 1000 تروړي هم په کمی دي ځکه غریب خلک ته راغلي دي او دی اړي پرې کې دا هر څه پرې کې د کتارونو کې ولاړې لا ورته به وي چې دکان ته مړه نه وځي تروړي برانې څوک پټ کې بيزتي هم پکې کوي کنه نو چې کم از کم زر تروړي یا د ماندلو یا د دې الیزو یا برنګ ته خو زه هلته وسې منې راغو کار کو ساز دی کنه ویې شوې خو دا خلک ډیر بد حال کې دي ځکه چې خلک ډیر دي او تروړي او یا تروړي ټول لیزو لسه شه مړه او یا تروړو که زوم چې صرف دا پلنګ دا خلک نه پدیم کمی دي خو دا حکومت څه شرمول کوي خلکو بیزتی کوي دا بالکل بیزتی ده سپینګری بیزتی ده زنانه راغلي دلته ناس دي تروړي ته ناس یو ورو دار لره ول ورو ځان لوړ نشي راکستنه زنانه لبه سره وادي کنه ویې شوې دا شه دي سپټ بند کی او یا دي برابر کی ځکه چې موږ په یو بل ګریوانونه وښلو دکاندار سه بي بيزتي کو نو يار دا شي د خلکو لري بيزتي د پاره رستل يار دي بنکي او يار دي پوره کي کتون کو تاسو دې مشرانو خبري وارو دي قنن دي او چې يار منګه سحر منځو کو وخت دي تک منګه ځان رور سو ور چل تک منګه لمبر ونی سو او دغه تروړه منګه ته میلاو شي ک دغه تروړه منګه والو کو ته رسونه واغ نه به زنانه او قرس کړي واپس سوال به دلته منګه راځو خو به منګه تا اورل نه میلاویږي منګه ته یو شپستون سم مخشوي دغه د الله حکمونه دغه مطالبه لري چې دغه کوټه کې زیاتواله راشي چې د خلکو ته اسانتیان میلاو شي هر سړی ته خپل حق ورسیږي د ایم ان ای ایم پی ایس خپل پر زور مطالبه لري چې به د ویجټو کې دغه میلا چې په دغه کوټه کې سیوا شي او د خلکو ته خپل حق ورسیږي د خلکو دا شمال لري قدرمندو کتونکو او اوریدونکو رپورټونه مو واوریدل او وکتل اوس د کرنسی نرخونه یو امریکایي ډالر اخستل په 115 روپی خرڅول په 115 روپی 50 پیسې سعودي ریال اخستل په 30 روپی او 50 پیسې خرڅول په 30 روپی 40 پیسې یو درهم اخستل په 30 روپی 80 پیسې خرڅول په 50 روپی 80 پیسې کویتی دینار اخستل په 1514 خرڅول په 1515 روپی 50 پیسې نن په پیښور کې د سرو سپینو زرو د یوې تولې نرخونه یو توله پاسا په 1,02,000 یو توله پوند پاسا په 1,01,000 او یو توله سپین زر په 1500 روپی دا د کرنسۍ سرو او سپینو زرو نرخونه اوس د لوبو خبرونه د شخالی سره خو د یوې زمينه وروستو ستړي مشایې وخت مو په خیر ده لوبو خبرونو سره د شخاله دی دا شایقین کرکټ لپاره خوشخبری پاکستان کرکټ بورډ د پی ایس ایل 5 میډیشن ملتوی میچونو د لوبولو لپاره اعلان کړی دی د ایونت باقی میچونو به په 14 15 او 18 نومبر په قزابی سټډیم لاهور کې لوبول شي ملتان سلطان لس میچونه لوبولی شپږ یې ګټلي دوه یې بایللي او 14 پوینټونه یې دي کراچی کینګ لس میچونه لوبولی پنځه یې ګټلي څلور بایللي او 11 پوینټونه یې دي لاهور قلندر لس میچونه لوبولی پنځه یې ګټلي او 15 بایللي او 10 پوینټونه یې دي پشاور زلمی لس میچونه لوبولی څلور یې ګټلي 15 بایللي او 9 پوینټونه یې دي کوټا ګلادیټر لس میچونه لوبولی څلور یې ګټلي 15 بایللي او 9 پوینټونه یې دي اسلام آباد یونایټډ لس میچونه لوبولی درې ګټلي شپږ بایللي او 2 پوینټونه یې دي د یومي دفاع د سایکل مقابلې منعقد کېدلو لپاره تیاریاں جاری دي او نېشنل تھرو بال کوچنګ کورس با د سبا نه شروع کول شي د صوبائی دارالحکومت او د پیښور سره مختلفو اضلاعو کې د کبډي مقابلو اعلان شوی دی په یومي دفاع به هم مقابله کول شي ډېر زر ده چې شیډیول به یې جاری شي دا و د لوبو خبرونه اوس د موسم حال د اکرم خان سره خو د یوې بړې ده
کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی او حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړی نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.8 شپږ اف ام اوریدل شي. یو ځل بیا هر کله اوس د موسم په حال یو نظر د محکمې موسمیاتو د پیشنګوی مطابق په ضلع باجوړ او دیرګبا په راتلونکو څلورشتو ګنټو کې په اسمان وریځې موجود وي. په بعض سیمو کې د نری باران امکان دی. د تودوخې لوړه درجه به 33 وي کمه به 40 وي. نور به سهار په 14 منټه کم 6 بجې راخیږي. ماښام به په 30 منټه کم 9 بجې پریوزي. دا او د نن خبرونه نورو خبرونو دپاره د شمال ریډیو سره اوسئ. اوس ما کرم خان شاه خالد او پروډوسر سلیمان دانش لا راکړې اجازت. د الله پامان. کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړی نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.8 شپږ اف ام اوریدلی شئ.